Chana kuna wale. Chana kuna wale. Chana kuna wale. Kaka hanga dawas kya? Dadi main kitar alam. Salam alaikum Khan. Wa salam. Yala kya abtar sakar se. Khan gharib zalei ma chana kuna khar soma. Aga zalei ni ul wale yala kya? Aga zalei huni se. دا ټول د نزو سخله ما نن بعد چې کم دې د شزونه به تنه خرڅې سیدا نو سبا کومه بل سو روزګار ځان روان کا نو پیسې را راکه چې بل سو روزګار ته روان کم کنه دا والزا ها دا نه خرصوم خان زه سوي شو مهرباني خان چانه کونه والا خو دې تبو برباد مکه دا څه خبرې کې دا څه مطلب چوره دې او خانه کونه والا خانه کونه والا علي ماندار راشه خانه کونه والا انا كنت اقول لك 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 بس ته ما چې تر خوراک ساک شي خرڅ وکنه بس کیا خان د خوراک شي نه بخرڅ کو خو چې دال نه سوک وادي کنه تیر نه اخلي او بل نه کنه تاسو په شرمونو شرمولم یار ټول نه اخلي ټول د تکی کیرا دا وله پیسې دا بس مړه دا ټولې والا شابه ها او ټولې والا خو بیا نه بس ګرځ شي نه خرڅ نه کی شابه سلام علیکم خان خان کو نه والي ته خو دې تبو برباد مکه دا څه خبرې کې دا څه مطلب او پلیتی والي او پلیتی والي او پلیتی والي سلام علیکم خان یہ لگا کل تو سخر سے خان پلیتی والے او تور مخمینی والے پپالشو کی ککڑی ما زپزل غم جنی ما او زپزل من جنی حالا کنیا دیو اس خدا دسه کار دی پیزار والا نیا ترې خامخه وای ول پنجو په سرونو پکې ګورې ګرځه ها لکه زر کی چمیر ما راش عدالت دا واس کوي ما دا واس کوي بس دا دی یو مین کې دراله مخه تر سو په مساج سلام علیکم ترورو چمیر زما خو زول شوی دی زی وس نه است معلومه خو زما ان ګور وس را واده شوی دا د واده پښ په دوه کوټې شلې دلې دي ما وی چې یو سوټ ته کو نه دی ولې و باسي سیا دی بیزار ته خو دې تبو برباد مکه دا څه خبرې کې دا څه مطلب چوره دی او گرمی گرمی بلستنی والی او پاست پاست بالختنو والی او دار زیانی والی بلستنی والا زنانا تواز کئی ما تواز کئی داری یو میند که داره لما سلام علیکم ترورو وعلیکم سلام یا بلستنو والا زمان دلور دی بلی میاش که ودری میچ دو بالختنو یا بلستنو والا راکی اوهو ولی نا دا والا دو بالختنو او دا والی یو بلستنه دا د سورو بولی دا خو دری زره کیگی خو تاسو دو نیم زره ورکی زی تو خو داسه کلک سترگی لول گزاره دی رسره اونه کلالا ولی نه ترورو بالختونو که میتا پر دو سو روپیه پریخو دلی بالختونو که دی پریخو دی خو بلستن که دی خبر عبر والا ما دی خو دی تبو برباد مکده تس خبری که داسه مطلب چوره دی پیواله اسو چا پیواله کاکا ته بیا راځه ورشه کنه لو خیر اوله چې پیدا کما کاکا زه ستاسو نه پین عالم ستاسو پیو کې بده زما یو پیواله زنانار ته آواز کوي ما ته وای دا دیو مان کې درلم خا سلام علیکم ترو وعلیکم السلام یا پیواله دا غراته وای چې ته دا واته ولې نه کیا یار ترورو سر باندې سخو کوم زه چې سر وختي کله کورونو کرا پی ور کوم کنه او زه بغیر میک اپ والے جنې کوي وینم زما له واده نه مړ شي ته خو دې تبو برباد ما کرا ته خبرې کې دا څه مطلب چوره دې اگے والے دا غټه غټه اگے والے دا ګول ګول اگے والے دا مور مې وای دا اگے هو دې راته لګي او هاوا دا والا وې پدری نیم سو درځم دی شابه او اگے والے اگے والا دا نه تا واس کوي ما تا واس کوي دا دیو مې کې درغلم
السلام علیکم ترو وعلیکم السلام یا گی والا اگے دا سرا کٹی رکو والے بس درمیانہ دینو یا گی والے خبر تا کو ما گے خود لگی نا نو چی کینم لگی او چی پاسم بیا نہ لگی شکرون والے شکروٹی والے جالے والے ماما مور مش کرے خود رات لگو خیا روک شبے پنزے سوال شبا او پیٹا والے اس کروٹی والے گرونا والا دنانا تا آواز کئی ہو ما تا آواز کئی دارے یو مین کے درالم سلام علیکم ترو وعلیکم السلام وی تاثر خوزا مغلت اشکری دا کم آخلی دا اشکری بری پسورا کی دا یو پا دری سوا او دا بری پا پینزے سوا دا اشکری خوری چی پلا شوی دا خدا اول اشکری دے غاٹا دا پا دی کی بغنز آخی دا نا اے خود تا او برباد مکر آتا سا خبری کے دا سا مطلب چورا دے پر دیبل کی مولو کا کاکا دیبل کی زبو زخا ادوالا غوگو نمولو سوکل دا خیرہ سوری باسے غوگنو کی سوری باسے سورو والا اچھا زنانا تاواز کئی ہو ما تاوئی داری ہو مین کی درالم سلام علیکم ترو وعلیکم سلام اے سورو والا اتیل کار چی درالا سوڑائی سی واقع تنگ شیوے دی ماوی چگا سوری رال لگرات کی اتے خود اتا او برباد مکرات اس خبری کے دا سا مطلب چورا دی پر چوکیدارا تسنگ چوکیدارے بیگا قل غلاو کراتا ورطا سونوے اوہو بچی ایسا چلو شو خوز پی پٹ کرو کنا پینو گڑا وا چوکیدارا دنانا تاواز کئی ما تاوے داری اومین کی در علمہ یہ چوکیدارا خپا دشو بیگا میں دربانی چی اونو سکلا ترور ماو بیگا سا چی اسکلے وے بیگا چیز اس تاسو کسی در عالم کنا دا گڑ آگانے وی دا خند آگانے وی زمان پر خیر اس تاسو رو واده انیورسری وزا کا وی دا سوی بیگا خوز غم لدلی اما دا بیبل سوک رو استی با اتے خود اتا او برباد مکر آتا سا خبری کے دا سا مطلب چورا دی پر نا پوجو ستن مواخلی نا برستن ستن مواخلی غٹ منز مواخلی نا وے گمرتے مواخنے دا وڑو دا ما شمالو دا پرستو گمرنا برنا مواخنے بنجاری ماما آشی دا دا تاواز کئی ہو ماتا کئی دا دا یو مین کی درلم سلام علیکم ترو وعلیکم السلام یہ بنجاری غالا خورا کنا او بسم اللہ بسم اللہ والا کنا خودے خودے تا او برباد مکر آتا سا خبری کے دا سا مطلب چورا دی پر دلکی مار راشا تانا تا واس کئی ما تا وئی دا غریو مین کی درالم سیدہ سلام علیکم ترور اے ڈول کی مارا ونڈا ورز دی سڑو کی و خوراش لگی دی خزو کی موحا کنا دا سا مطلب چورا دی پر ننجن ماما سی چل دوسرا وکم وایا وادی لازم بس سی چلو کنو نو برندن وارا کم کرا ویختن لوارا کم کرا گیرے لوارا کم کنا ترخونا در واما مرگری لگنو رو پسی خواگی گینا ایماندار و غریبانان دا پار اسکول جوڑی گی امداد اوکر امداد اوکر لکالا والا لوئی سڑیش بچی چاندی والا رانا تاواز کئی ما تاواز کئی دار ایو میٹ کی در علم سلام علیکم ترور جزاک اللہ جزاک اللہ دا والی ترور ستا خو پسترو کی غڑ غڑیو کی ری نامی باترنگ کٹ کول نو دا داغی سرا نو دا خو چه خلق پیاس کٹ کئی داغی سرا پسترو کیوخ کی رازی خاون بی بار مرگ گیره چکلم باترنگ تراسکا وجی سیب رات را یاد شی دے خود اتا او برباد مکر آتا سا خبری کے دا سا مطلب چورا دی پر دکچا خاورو نا جوڑتا زائی پلائی پلو کی دور دے
ما تواس کوي دار یو مین کې درل ما تا به زما دا کور واځي خلک خودلې واځي خبره دې خودلې چې څوک راغلي نه چې مونږ سره خو یې سکړې وې کنه ولې مې واځي خودلې بیا به کور مخ تلین ولاړو زمونږ نمبر به پکې نه راتلو نلکی ټیکه د خپل کورونو نلکی ټیکه نلکی کاکا مو مو نلکی مشره لا ټیکه رخصه و درګه شبا نلکو ولا زړه دا واس کوي ما ته کوي داریو مېړ کې درلم سلام علیکم ترور وعلیکم السلام یا نلکو ولا بیگا من نلکلی چې ګوندش پمت ترګه نه د پټه کړی د څه کار کوم د نلکه کې د لخم مضبوط کار کوم کنه د څه نلکه له کوم چې ګوت وولې شای سره به کولای بیګو چې ګوت د اخواکی شای سره به واپس بنديږي ته خو د تبو برباد ما کړه ته خبرې کې دا څه مطلب چې راځي ما ته واس کوي لريو مېن کې درالم سلام علیکم ترور ای ډرایور وای زنانه تا شاغړی خمس بوته واله او هو ترور زمونږ دومره قسمت چیرته چې زنانه خمس بوته وو ته په برباد مکړه ته خبرې کې دا څه مطلب چې راځي زی باغول د پارا ایو دو شیر دی چی ستا دیدن پس زما شول جبه ستا دیدن پس زما شول جبه زکن خورم بسکٹ او زلوبه او ستا پا مینه کی خو گرد زمان جوڑ شو اے زیباگل ستا پا مینه کی خو گرد زمان جوڑ شو که یکین دی پا ما نوینو بے اٹھے خود ستا او برباد مکرا تش خبری که دا سمطلب چورا دی مزدوری دا ولا چپلو کار کوي روپي ور کوي والا موبایل نمبر دی لاپي ور زار ور کوي تر موبایل نمبر سشتا نه نو موبایل هم لا نه جوړ کړي او نمبر را کړاله او ته په دې تبو برباد ما کړه ته خبرې کې دا څه مطلب چې راځي اله کتا خو کان کب دی یار امیل کې چې جیبونه وای دا تصویر کم زنه را پیدا کړی تر څو ورشو معلومات تیو کنه اکلی والا څنګه چې لیاړه تصویر کم طرف نه را پیدا کړی تبلیغ مبلغ کې لاړ کوسی صاحب دی نمړه دا مې د یو امیر نجیبونو دا په جیب کې تشمس واکو تصویر وي